بخير راغلي ستوري مشي السنقة راغلي بخير راغلي ومدبز معنا شادر ياب مقدر يابش مقدر يهيروي ستاهو مقدر يهيروي قد ياب يستاهو ليه مطفو ركوي بدنياكي دنيا برنجينوكي برنجينو ورزشكوكي ناوزقاروي سنقوة ناوزقاروي فمدبز معنا بس دنيا بطا فوشي جوان دي ولي زان دي ولي تخبرت اسمتا كما دوشو زدر يابش ومادر راغلي فبداسي وقت راغلي چې زه هغه فاتې نه یم په رښتیا هغه سې نه یم هغه څه زمانه ورک دی زما زړه زمانه ورک دی لیونۍ ورپسې ګرځم په رڼا کې په تیارو کې په بازار کې په کوڅو کې په نشو په تماشو کې هغه زه چرته کې ګورم هغه زړه چرته کې ګورم سر وخلی بر وخلی لیونۍ ورپسې ګرځم که مې ومن نو واده ده هغه وخت به دې خبره کړم که دې زړه وو که وزګار وې که راتلې شوې بیا به راشي چې زاړه وختونه یاد کړو خپل خواږه وختونه یاد کړو دا سیم چا سایبر سیم دا نه زمو دا نورلامین سب دے سیم تر سنگ زمونگا یو بل خوب جب شایر هم را گلی دے او آبا همیشہ دا دوی چی اخلاس چی اخلاس چی سو چی اخلاس تا سو گلنو کرنوی سو چی پسر لے پس سم اگر نوی یار تر حقی کلی تا مرازا ندا کا سڑی بس پر لیکی کلی تر آگلی دے او دنا با دا خون رنگ شایری او رو ذکر کو د خپل جیب شاعر خالد اسرت صاحب هغوی ته پاس کړو چې راشي مونږ ته خپل نوي شعرونه واوري خالد اسرت صاحب کوم چې بخښونکی مهربانه دی د دې سیمې د یو کوربه شاعر ته اس باندې خپله غټول مېلمنو ته هرکلی وایي چې دې خاورو ته درناوی بخلی دی او زما لپاره خو ډېر ویاړ خبره ده زه وخت ډاکټر افتخار صاحب سره راتلم زما په خیال کې ما د خپلې لویې مشاعرې ابتدام د دې شاه منصور کلي نکلې وکړې وه چې دا لکم د 200 کالو په عمر کې او ګل راسره وجړل زغو راسره وجړل غزل مې په لومړي په دې کلي کې ویلې او نن ما غزل په جنګلو جوړه د دې کلي ما دی ودومره چې جنګلو راته سر ټول نیو جهان مدن او د خپل غزل او سوشل مرته د ادل بد نو وایم وای غمون راشی ستا یادونه می ده زلو باسی غمون راشی ستا یادونه می ده زلو باسی اوس پختانه رازی ده کور پختانه مو باسی غمون راشی ستا یادونه می ده زلو باسی اوس پختانه رازی ده کور پختانه مو باسی او ده مخ کساس کی او زمان ده پختانه سترگونه نوخ کو ساس کی او زمانہ پختنو سترگو نا جانا نمینہ دی دا گٹو نو گو باسی نوخ کو ساس کی او زمانہ پختنو سترگو نا جانا نمینہ دی دا گٹو نو گو باسی او زمانہ پا جوبل جوبل زنکی چی مستی راولی خدای دی پتا باندی مدام دا سی زوانی راولی او پوی نیم زرستا تر کسی دا سی راوستی ما لکه زیارت ته چې په غلاس او پیریان راوړي وای نه یم درستا تر کوسې داسې راوستې یم لکه زیارت ته چې په غلاس او پیریان راوړي او ذکر دا ورنځې په پوښتنې وانه ذکر ستا د زنې ستا د خال کوو څه خبرې دا هم لوی کمال کوو هم ته خو خپل ژوند پولې صراط شلو هر قدم ته مخکې رستو خیال کوو مونږ ته خپل ژوند پولیس راز شلو هر قدم ته مخ کې رستو خیال کوو او هر چا مو په زړه کې لارې جوړې کړې خدای مونږ بچا چا ته دیوال کې هر چا مو په زړه کې لارې جوړې کړې او خدای مونږ بچا چا ته دیوال کوو او رنځې به څنګه نن ستا طاقت منی کنه څنګه نن ستا طاقت منی کنه دروم کار کار څنګه د نستا طاقت منی کنا خپلو کې دیدن او کار پټال کو محمد سید سید ته ناس ته و د خپل مورانا زم کې زم خپل مورانا زم وړاندې کوم سید سید بنوانه دې تور مخ بابا نن چې مې زور د ګرمۍ ولیدلو خپل هلکواري پسې رستو لاړم نن چې مزور د ګرمای ولید د خپل هلکواري په سروس کو لاړم هغه کچا کچا کورونه زمو منم چې ډیره غریبي و پکې خو بس
پزړه باندې مالدار خلکو اگر اختنی وفادار خلکو چې بګرمی داسې په زور کې راغله سوکړه به راغلله کویان به اوچ شو غره کې ساروي به مړه کېدله تندې یو خواته ښځو په خپل کور دننه او بل خوا جومات کې مشرانو خلکو به دعاګانې د باران کولې زمونږ د چم هغه زلمي هلکان هغه ګلرنګه ګلالي هلکان چې دومره ښکلي دومره لوړ به وو چې مونږ به وړاندې ماشومان ښکارېدو زر زر به یو ځای ته راجمع شولو د یو هلک نه مې کمیس وایستو بیا به د تک تور تبخي په تور کې دغه هلک له دواړه مخه تور کړو د کلي دې سر نه تر هاغه سره په یو یو کور باندې به وګرځو ما نه اوس هېر دي خو بس دا مې یاد دي چې بیا د ځان سره شعرونه ویل چې دا تور مخې بابا جاړي ربا اوس په خپل مخ سپېړه غواړي ربا انګار سنګار جوړ دې ګرمي جوړه ده خدای د رحم بارانونه وکړي د هر یو کور نه به یوې زنانا په دې تور مخې اوبه واچولې او په بدل کې به یې ښه په خندا مونږ له جوار مونږ له غنم راکول چا به وړه چا به پیسې راکړلې که هغه ورځ نه وه نو بله به وه خدای به په مونږ باندې باران وکړلو باران به ښکلې د رحمت بارانو سوکړه به لاړه له کویان به ډک شو په هر طرف به خوشحالۍ راغلل د دې تور مخې د عمل په بدل د ده د پاک زړه د اخلاص په بدل الله به هغه یو تور مخې معاف کړ چې ګناهګار مونږ نه پېژند د چا په وجه چې باران نه کېده پخوا به یو چته تور مخې و بس اوس په هر کلي کې بلا تور مخې پخوا به یو چته تور مخې و بس اوس په هر کلي کې بلا تور مخې مونږ ته معلوم دی مونږ یې ښه پېژنو خو بې وسي او بې حسي دومره ده مونږ یې مخونه تورولې نه شو کمیس کې پړ مخې ایستلې نه شو که دې تور مخو خلکو خپله باندې ځان نه په خپله خپل مخونه تور کړل چې مختورن یم ګناهګار یم ربا زه د دې هر څه ذمهوار یم ربا نو پاک الله دومره غني بادشاه دی هغه د هر سړي توبه قبلوي هر څه به سم شي خوشحالي به راشي زمونږ په کلي کې سپرلي به راشي خالد دلته سوکالي به راشي نغمه نغمه کلم په هر لور دی
ਅਸਲ ਆਓ ਪਟ ਪਵਾਨ ਦੀ ਜਵੰਦੇ ਸੁਮਰਖ ਕੁਲੀ ਬਹਾਨ ਬਾਨ ਦੀ ਜਵੰਦੇ ਸਤਾ ਚਿਨਾਰ ਚਿਨਾਰ ਜਵਾਨੀ ਦਚਿਨੇ ਚਿਨਾਰ ਆਓ ਪਚਿਨ ਬਾਂਧ ਜਵੰਦੇ ਸੁਮਰਖ ਕੁਲੀ ਬਹਾਨ ਬਾਂਧ ਜਵੰਦੇ ਸਤਾਦ ਹੁਸਨ ਪਮਿਜ਼ਾਰ ਬਲਡਿਵਾਯਮ ਸਤਾਦ ਹੁਸਨ ਪਮਿਜ਼ਾਰ ਬਲਡਿਵਾਯਮ ਸਤਾ ਖਾਲਿਦ ਸੁਮਰਖ ਕੁਲੀ ਬਹਾਨ ਬਾਂਧ ਜਵੰਦੇ ਸਤਾਦ ਸ਼ੁੰਡ ਪਵਾਦ ਬਾਂਧ ਜਵੰਦੇ ਸੁਮਰਖ ਕੁਲੀ ਬਹਾਨ ਬਾਂਧ ਜਵੰਦੇ ਮਸ਼ਰਾਂ ਨਾਸ ਨੇ ਪਖਪਲ ਫਖ ਰੱਖਤੇ ਹੋ ਦਲਨ ਬਹਰ ਹੋ ਕਲਾਮ ਵਾਮ ਗੁਜਰਾਤ
سلام بندوی د مې کدی ور لا خو خدای بن کړي نه دی د تو به ور دراتلونه مې خبر شوې نه راوځي دراتلونه مې خبر شوې نه راوځي که په تیر کې مې نیولې دی پر دې ور دراتلونه مې خبر شوې نه راوځي که په تیر کې مې نیولې دی پر دې ور بدلیدونکې د دنیا زاهد ټوله کلک لزان پسې راپورې د کوټې ور او په کوڅه کې دې دربان ته څه حاجت وو په کوڅه کې دې دربان ته څه حاجت وو زه دې هسې هم ساتم د کوڅې ور د اسراف په زړه کې راشي جوړ ته راغلې چې هوا چکر رالېرې کړي تشپې ور د ډاکټر اسراف صاحب په دغې غزل باندې د سواد د سیمې نه یو استاد سړی تکړه سړی ډاکټر حمدر یوسفزی صاحب زموږ سره دلته ناستې کوي هغوی ته پاس کوم چې راشي هم ته پر خوندور شي نور ڈاکٹر حمدان بسم اللہ الرحمن الرحیم سورہ بولو قربانو دے ہم مننہ کو ماڈل زیاد خوشحال شما دے ہم دے پس بھی دا سی درنا او پگا او جرو دی دا بولو ہم کو خاروں کے تیر شو او جرو پس یہ رلاند شو نظر لڑے زیاد مننہ کو ما چیزے راو گفتما زه خو د سوات یم د شنبې یم خو اوسېږم اقتباس کښې نوکري مزدوري هلته کوم نو ټول مونږ په ښارونو کښې تېر شو اول کالجونه وو بیا ښارونه یو دوه درې خبرې به وکړم د اول بیا به کلام هم ووایم ما زه اصل کښې د نفسیات ډاکټر یم د محتاج یم د لیونو ډاکټر وایي نو انساني جوړښت چې کله کېږي د هغه نورانی صاحب ناست دی لاشعوري طور باندې چې ماشوم زیږون کېږي په هغه وخت کښې د ماشومانو چې دی پر سر یې ډیولپمنټ کې شخصیت جوړښت کېږي دغه شخصیت جوړښت چې دی هغه په مختلفو تهذیبونو او کلتوري او مذهبونو کې کېږي موږ په شلمه پېړۍ نه چې یوویشتمې پېړۍ ته داخل شو نو حجره چې وه حجره مونږ سره په تېرو پېړو کې حجره نه وه دا زموږ پوهنتون وه یونیورسٹی وه او په دې کښې به مونږ ځان سره چې دی مشران کشران په شعوري توګه باندې چې دی هغه کېنول هغې به د هغې هغه جرګې مرکې او دا هر څه اورېدل او د هغې نه به یې زده کړه کوله همدغه وجه وه چې که تعلیم چا کړی هم نه وو په هغه وخت کښې هغه مشران څه شته دی او څه چې دی په آخري په وړو باندې دي نورو هغه نسل چې دی هغه جنریشن چې دی په ختمېدو دی خو هغه مشرانو ته به چې دی بلا شي ټپې ورتلې هغه مشرانو ته به بلا شي متلونه ورتلل داسې به ښکارېده چې دا واقعده چې د یو پوهنتون نه د یو یونیورسټۍ نه چې دی فارغ دی خو د بله مرغه زموږ هغه حجره چې دی هغه حجره پاتې نه شوه حسرت صاحب په هغې باندې د آخر ډېر ښایسته کلام وویل نو دغه شخصي جوړښت چې و هغه به د حجرې نه کېده نو زه ډېر زیات خوشحاله شوم ما زه چې را دمه د ناستو ما حجره وه هلته کښې جمع کېده ورسره چې د جومات هم وو او هغه ډېر تاریخي روایتونه مو ولیدل ځکه چې حجرې چې تقریبا چې دي هغه په ختمېدو باندې دي خو ثوابۍ چې ده دا د بابا کور دی دا د خدایي خدمتګارانو یو ډېر لوی تاریخ لري دلته ډېر لوی او دغه تاریخي تسلسل دی د بابا زه دا په دعوې سره ویم چې زموږ د پښتونخوا څومره علاقې چې دي هلته کښې د بیرنګي سامراج د هغه تهذیبي وه چې و کله چې بیرنګي انګرېز دلته کښې راغی نو د هغې اټیک چې و هغه وار چې و هغه په ټوپک باندې نه وو هغه نفسیاتي وو دا خلک یې درې څلور زره کسان راغلي او په کورونو خلک یې چې غلامان کړل د هغې د ټولو نه غټه وه چې دغه چې وه چې پښتنو ته چې دی هغه خپل هغه هنر او هغه سکل چې دی هغه سپک وو هغه سکل او هنر چې دی هغه سپک شو د هغه سکل او د هنر د سپکولو کاونټر چې دی هېچا هم نه شو کولی لکه موږ کمس هم نن کورو پیسرآباد ته مانچسټر پاکستان وایي د دنیا د ټولو نه ښایسته کپړه اعلی کپړه چې کوټ کېږي هر ځای ته ځي هغه په پیسرآباد کښې جوړېږي
نورلانی صاحب ناستے تھے تاریخی تسلسل پتہ کا باندھی کو انہوں نے نسل کرمخ کیا پہ سلبا ٹو خلق جڑا گا پکڑوں باندھ بھائی کار کو پشرا مسئلے کی جون میکنائز شو مشین او آگ کڑائی چوا چی کڑائی من با آگ ہنرمند کار کو آگ کڑائی چی راگا مشین تلاڑا او نن پہ سلبا چی رے آگا مانچسٹر دے دخل کو جون سمرا خاک دے سمرا آباد دے دل تک یہ لپیرنگی سامراج آغام داو شو چی خلق تیدا مندرون چی دیا بس پکرل بابا پشوری تو کا مانے چی دا کوشش کرو بابا بابا نا مطلب باچا خان بابا یادو او اسی پا برا براتلی نظر دی اور واقستو اسی پا برا براتلی نظر دی اور واقستو او نادان زلگیا پل وزر دی اڈو خیال کی نو او نظر لگا شیخ پا فلسطین او پا کشمیر باندی دی سر ورکو پا فلسطین او پا کشمیر باندی دی سر ورکو او کابل دی هیرو پی خبر دی اڈو خیال کی نو فلسطین او پا کشمیر باندی دی سر ورکو کابل دی هیرو پی خبر دی اڈو خیال کی نو او پرنگ کتور وی خیر خستا پرنگ کتور وی خیر خستا خزڑا و ذہن تورو پرنگ کتور وی خیر دے پرن کو پرن کا تور وی خیر خستا خزڑا و ذہن تو او بولان دی اسو او خبر دی اڑو خیال کلو او نظر لنا اگر معروف اگر زلمے اگو چی غاڑا ورکلا اگر معروف اگر زلمے اگر چی غاڑا ورکلا اگر کلا اگر منظر دی اڑو خیال کلو او نور لامین سے لاری دخدے کالتا خدی اوکرل خدی اوکرل لاری د خدای کالتا خدی اوکرل خدی اوکرل شیخ د پیلی یو نه هر دی اړو خیال کې نو لاری د خدای کالتا خدی اوکرل خدی اوکرل او شیخ د پیلی یو نه هر دی اړو خیال کې نو او زما وطن زما افغان چې لنګو کې وسو زما وطن زما افغان چې لنګو کې وسو اگا جمعات اگا منبر دی اڈو خیال کی نو او ہمدر دلاڑی دخار دوڑو کی دی کڑا اکڑا ہمدر دلاڑی دخار دوڑو کی دی کڑا اکڑا رباب منگے شور دا بودر دی اڈو خیال کی نو او ورکوڑے ہم نظم مدتا ہوئے ہم تبیخی ازوانانو دا پارا گڑکانی مڑی رو اکڑی آگا ہونا نظم منوان دے آگا ہونا آغا ونا لا تروسا حل تشتا دے آغا ونا لا تروسا حل تشتا دے آغا ونا غصون دوارا یاد بیوان آغا ونا دا چنار و تاتا یاد دی آغا ونا چی سور داس خوبو سواب تر دے چاس کو میدہ بام پر سرولی دا کے دے شنن دا خان دا اکر کلی شفیف کلی تفیف ہو کی او دمان دولت نهر خارونو کې مشته پکار دی دمان دولت نهر خارونو کې مشته پکار دی چې د خایس هر یو نهر کلی ته پی کوو کی تمام اورس د خایسونو تذکرې وکوي پاگل منصور په مازیګر کلی ته پی کوو دی امانه د ډاکټر سیمو د ځانګړي سراج سے بغانا سم درته به مو د دغه نفس په سیټ سے بزو سراجین سراج سے وی چې کول شپه مې ستا په یاد کې شو ګیره کړه ټول شپه مې ستا په یاد کې شو ګیره کړه تر سحر ودل شو سحر ته مخې راغلی او ته پوس ته راغلی کو ستا د سترګې ولې سرې دي ما ویل خوب دي ته خاموش وې پوهه نه شوې او په خپله مخې راغلې زه د ځان سره ګویا شوم زه به بیا بېګاله ویښ یم ته به ښه خوبونه وکړې زه د ځان سره ګویا شوم زه به بیا بېګاله ویښ یم ته به ښه خوبونه وکړې او چې سهار ته مخې راشي نو هم دا به راته وایي ولې سترګې دې ښې نه شوې د دې سترګو غم دې وکړه چېرته ښه ډاکټر ته لاړ شه چېرته ښه ډاکټر ته لاړ شه ډېره مننه دغه سراج الدین صاحب نظم او د کوره کوره یې بغیر بل څه لیدلي نه دي زموږ د کلي جونو داسې پیغلتوب کړی دی د کور او کور بغیر بل څه لیدلي نه دي زموږ د کلي جونو داسې پیغلتوب کړی دی او د ښار مینو شکر وباسئ په هر څه شته یې موږ خو د لوږو تنګو غیږ کې مو انتوب کړی دی دې پسې مزه که د مخ کاسه مې ډکه ښکاري ملګرو دا مې د احساس زخم پړسوب کړی دی
دغه د سید صاحب شعرونه وه، یو شعر یې هم رایادېږي چې ګریوان مې پرېږده ته خبره واوره، ای زوره واوره ستا د زور څوک دي. د شعرونو باندې محمد سید سید صاحب ته بلنه ورکوم چې راشي او مونږ ته خپل خوندور شعرونه واوري. محمد سید سید صاحب، د شاعرۍ کولو خو مې ډېر زیات خواهش نه و چې شاعري وکړم، دا نهفل پښتو ژبې په حواله سره راغونډ دی. شاه منصور د ډېرو سترګورو او د پښتو ژبې د مینانو خاوره ده. د نور العلمین یوسفزي خاوره ده. بیا په تېره تېره زمانه د پیر مرشد مفتي رضا الله شاه منصوري د هغې خاوره ده. پروفیسر اظهار الله اظهار خاوره ده. د نور العلمین یوسفزي خاوره ده. صاحب جان اندلی خاوره ده. ملګرو شعرونه به وایو، شعرونه مونږ ډېر زیات وایو. دا نننۍ تړون، دا نننۍ ناسته د پښتو ژبې په حواله سره، موږ نن د خپلې مورنۍ ژبې د ځای ته راغونډ کړي یو. دغه نسبت دی دلته چې زه کرم راځم، نو زه د ټولو حوالو سره سره ادبي حواله سره دا نور العلمین یوسفزي د ادبي خدماتو د هغې د قد قامت په حواله سره به زه نه وایم. مردان په ادبي لحاظ سره خپل ځان له یو میټر یو کنډه لري، خو زه به دا ووایم چې تیرو نهو لسو دولسو کالو راسې د ادب د ژورې مطالعې او د یو تفصیلي نچوړ نه پس چې ما د نور العلمین یوسفزي افسانې څومره لوستې دي او د نور العلمین په فکر باندې ما څومره پورې خپل فکر ځغلولی دی. نور العلمین د پاکستان نه د برصغیر په هغه څو ګنې چونې افسانه نګارو کې راځي، چا سوچ فکر چې د ذات پات رنګ نسل د دې نه بالاتر په انساني سماج باندې، د انساني سماج په امپرومنټ باندې، ډیولپمنټ باندې، د پریوتې طبقې په حالت باندې او د هغې په انتظام باندې، انسان مستقبل باندې یو غیر جانبدار داسې انسان یقینا چې د سبابې نه زمونږ د غونډې شیا فخر دی. او زه به دا ووایم چې د طاهر سیدي نه پس کچرې زما تنده ماتېږي، او زه په غور باندې چا کلام ګورم، د چا تحریر ګورم، یقینا هغه د شاه منصور د دې پښتنې خاورې ده، د دې خپلې ژبې ده، حلالي بچی نور العلمین یوسفزي دی. د باچا خان مرید یم که نه؟ ځکه دا د باچا خان مونږ هغه نه زده کړي چې د خپلې سې مشال بسن بلو باچا خان په کار ده که نه. د شاه منصور دې خاورې ته خراج تحسین پیش کوم چې هغه د نور العلمین یوسفزي غوندې داسې پښتانه ننګیالي بچي پیدا کړي. یو نظم درته د امن په حواله سره ویم، د نور العلمین یوسفزي صاحب یو څو شعره مې ولیدل. زه یو څو شعره ویم. نظم دی د دې لږ شان یادګیرنه تاسو ته ویم. د اسرائیل د یو سینیئر ټیکنیشین ښاغلي مور د خایه بینونو په نوم د چا په وجه کې د اسرائیل د بدنامې زمانه ډیمونایټ ری ریئکټر راس پاس شوی و.
دا د بهار د رنگینو او خوشبویو موسم وو. د مراکش نه یو عرب یهودي کډنغاړي د تل ابیب د استحکام غېږ له ځان رسوي. د ځان سره یو سخت قطر ماشوم ونکې بیایي په دې ارمان چې دا بچې د تل ابیب د اسمان د مستقبل د کمرانۍ زلند ستوري جوړ شي. وخت تېرېده او دا بچې لکه د ګل لوړېده. پلار ورته ګوري خوشحالېږي او په زړه کې وایي زما بچی به ضمانت زما د وینې ګرځي. دی به د خپل یهودیت د غاړې حال جوړېږي. دی به د هر موسا په لاره کې خندان جوړوي. دغه بچی د مردخای په نامه یادېده. پلار په راستې د جوهري مکتب په سوري کېنو. وې بچې تا به تدبیب له زه سوغات ورکوم. وې بچې تا باندې به زه د زرې زړه سیږم. بچې د هیلو مشکلات پر لارې نه وو. په هر ډګر یې قدمونه کامیابۍ ښکلول. د کار چینجې او شپه ورځې یې په ځان وکړي. د خپل بابا د ارمانونو ترجمان جوړېده. او خیر دا چې یوه ورځ د تل ابیب په کار شو. د اور او نور په سور دوزخ کې رډمونه پرېوت. اور یې ریشه اور یې کرو اور بندوه لګیا وه. د خپل بابا وفاداري یې تل ابیب ته خوله. د اسرائیل د تحفظ او وعدې په خاطر د زندګۍ هر لمحه یې په شمون شیندله. د زندګۍ داسې ناویه تسولت نه و چې د مردخای په وجود پورې لیو شوې نه و. لاسې بټن د رډمونه د هر راز رسوو. هر نقشه د هر بم په ډېره غور کتا. ټول زهریله مواد یې زر د نظر تېر کړه. د اسرائیل د ارادو جرړې یې ولیدلې. دا مې ولیدې د هرې اورلګېدې بلا د جوهري قیامت منحوس تصویر یې مخې ته شو. زمین یې ناڅاپه شیبر ته دې ونیولو. وی یهودي صحیح خو بیا هم د عرب وینه یم. د ستر عرب د هر انسان په ککړې مې قسم. نور به دا راز د تل ابیب په زړه کې ونه ساتم. نور به دا اور په دې ورتو دښتو کې ونه کړم. راز یې چکته په هوا لکه مارغه والوته. ډېر په مستې د ولایت په ساحل کې شولېده. څه تصویرونه څه نقشې وي. نور بلا مواد وو. وی لیډر واخله نن ځان له مقام جوړ کړه. وی لیډر واله ځان نن ځان له مقام جوړ کړه. دا داسې راز یې لیډر ډک په غور غوره په مخ ته ځمکې کې دا څومره کپلې ولیده. د دغه ټولو کپرو په خاموشۍ مې قسم واحد یو ځای ماشنا چې سر مې ډس کړی دی. نه جاسوسي کوم نه جهان اشاره راکړې. د خپل زمین د ارارات د سره چغه وهم. دا د ډیمونه په لډون کې چې کوم اور پروت دی. دا چې عرب نه سالم انسانیت قاتل دی. دا د نجف په سینه سره د انتشار نه لګې. دا چې عرب نه سالم انسانیت قاتل دی. دا د نجف په سینه سره د انتشار نه لګې. چې سرر څه چې ورلاس قدرې وړلې نشو. دا چې ګدام چې سیرین څه چې ورلاس کدې وړین شو. دا چې ګدام د امن لاو کې چې ټو کوي. چې د شمون وینه کې څه داسې لذي ملاب دی. چې د تر سالم انسانیت په تباه تیار دی. دغه بچی د دغه جرم د پاداش په خاطر نن هم په تورو تمبو بند چا لیدلې نه دی. دا د ایټي د سمندر اواشر انسان نن هم د امن په خاطر د وخت په دار زنګیږي. د زما د ځمکې د زمین د خارجي وګړو د قلمونو خاوندانو په رڼا مینو. دا پیټې صرف په اوږو د مردغای نه دی. دا د سالم انسانیت په اوږو بار پروت دی. نن د بغداد په لنډمانه کې خفه شوې چاله د دې ثبوت دی چې په خپلو خوسو ګونه درې دي. نن د تهران د مضافاتو نه تاو شوې کرخه د انساني اظهار د ژبې سر د شکور وړل دي. نن د کابل په ګلدرو د اور باران ورول دنیا ته خول دي چې آداب ته غلامۍ څنګه وي. نن د کهوټ او وچانې خلاف جوړ شوې سازش داسې بډېر ډاکتران وتړي. دا خو لاسونه داسې بډېر ډاکتران وتړي. دا خو لاسونه په یو دیرشم کې د سپین کور خلکو دا زهر پرېږړه. د خدای په ذات مې د قسم وي که چا چون کړي وي دوه پنځوسن کې د ماسکو بچو میدان کټو باندې دا وجه امن تقدس بچې شو. اے د دنیا نامن لوی دا وګړو خلکو د سړیتوب نه چرته ډېر ورشته بل مخلوقا کې ټمبم چې د امن علامت نه ګڼې. بیا د وینو نو پر د خای سوال جواب وخت دی. کو جو هر کې امن سادی د زندګۍ قتل دی. بیا خو ډیمونه کې محشر نه محشر نه پټي. د دې سدې د هر د انسان د امن په درشل ولاړ دی. د دې سدې انسان د امن په درشل ولاړ دی. د دې سلور پنځه عربې آبادې په خاطر د ځمکې دا کوړه د امن بهارونه واړي. کدا سي نه وي نو بیا دا د زندګۍ اواز دی. کدا سي نه وي نو بیا دې دا نو بیا دا د زندګۍ اواز دی چې انسانان د انتشار بلا نسل چې کوي. صاحب ډېر زیات مهرباني.